7,50,000 دی به کی 35 کیلو وی چې دا پي وګي اوریجنل فریزن دا جرسی نسل کې دا نر بچي و سره سبا یې کوی دی 5,20,000 روپے درے بے ایک اختصائی والی نسل کے دا درے لکھ اور دیر شبے کے 3,30,000 روپے لس دو لس کلو ہوئی چھ پائی کے السلام علیکم دوستانو زیم ابرار علی شاہ تاسو گورے خیبر سوشل ٹی وی راغل امنن سربند منڈے تا دا باڑا روڈ ماندی واقع دا تاسو چاپیر دے شہی سربند منڈے دا نن بدی کے زتا است لنگی بلار بھی غواگانی خیم ہر نسل غواگانی کوشش کو چھپری کی ملائی ہوئی اگے ڈیٹیل بتاو سر شیئر کو سازو دے ڈیمانڈو نو راضی دم سروسی کتا زدا ویڈیو پی یوٹیوب کی گورے خیبر سوشل ٹی دس سبسکرائب کی خوا کی بیل اگن کلک کی تاسو زنگ ونی ویڈیو گا ملائی ہوئی اور فیس بک کی گورے پیج سر فالو کی راضی دم سروسی استاس کو خپل سوالات وغیرہ مت کمنٹ باکس کے وے استاس سوالات مطابق کوشش کو چھ ویڈیو جوڑو چھ راضی دم سروسی دا ویڈیو انجوائے کی بجن کم نسل کیا پفارا می نسل کیا او سمو روز بچے وسرا پنزور زولنگا بچے نر دے ہاں نر دے او گوری او سمر پے بکے سے پتہ لگی 13-14 kilo وی چھ دا پے کی اور سگ بے کوئی دے 4,00,000 روپے بے کی ہاں او گوری او سو پر بکی کی سو راشی خا کر بیٹھے تو کو جس پھال راشی کوئی گزارا وکی کی 4,00,000 روپے بے کی سی ادم ستا سو دا کم نسل کیڑا فالدیم لنگون کڑیا سو مروز بچے کاپورنے لنگا را صحیح شو سب ہے کوئی دریغوا دولکا پنجاتیا دولکا پنجاتیا 2,85,000 روپے دریغوا بے کئی صحیح دا اس مرو پے کئی دام کئی 10 کلو پے ودام کئی 10 کلو پے بدام ہم کئی صحیح کہ خوخی نمبر بشیر کو بھیجا تا سنم دے نبا حمد اللہ نوں دے 10 پل نمبر ہوا ہے 0311 جی 92 796 صحیح شو کہ خوخی گیم نمبر بشیر کو رابطہ سر بیا کولے شی کم نسل کیا سرا اوریجنل فریزن دا نتا سلی دیشی اور سب ہے کوئی دے 7,50,000 7,50,000 دے بے کئی 1,50,000 روپے او گورے بلار بدا سمر پدویم زل لنگی سمر ٹیم دے پدی کے 15 روز با خلی او گورے پدی کے خاطر بھائی 7,50,000 دیر زیادتی نہیں دی کنا واہ واہ دا صحیح شدا گرے 7,50,000 اس میں پے بکی دے پتہ نہیں انشاءاللہ تعالی چہ 30-35 کلو چے کنا وئی چھ دے د پے ریکارڈ دے کھا او گرے 1,50,000 روپے دے غوا بے کی اور 3 او گرے 1,50,000 روپے دے غوا بے کی اور 30-35 کلو وئی چھ دا پے بکی صحیح دا کہ خو خیم نمبر ہم چھ کس پل نمبر ہوئے 0345-91-63-133 دا کم نسل کیدا ہاں دا گوری جرسی نسل کیدا او سمرا پئی بکی سپتی لگی ہاں بے گانے لنگا دا بچے دا ہو دے نر بچے دے وسرا اور سب بے کوئی دے 5,20,000 روپے دے بے کوئی خا او گوری غلام زرم تا سو اندازہ لگولے شی باقی جی تو خدا سے پتہ نہیں لگے کہ چی بلار وہ لنگا شوا اسی اندازش تا چی سم ریکارڈ وی دے پیو ریکارڈ 22 کلو ماشاءاللہ خا دا گوری 22 کلو ریکارڈ دے پیو خا 22 کلو ریکارڈ دے پیو تا سو غلام زنہ ہم اندازہ لگولے شی دا کم نسل کے روڈ جان دا یو کراس فارا می دا سم روپے کے پتہ نہیں 15-16 کلو وی چی دا پے کئی اور باقی خوفی کی اسم رو پوری بھائی بیا سو پوری باور کوئی بیا دا پائن 380 تین سی درے لک اور اتیا ہوئی دا تا اس تو فائنل ملاوی گی اس میں ٹیم نے پڑی کی 4-5 روز پڑی کی دے صحیح دا اور دم ساسو دا دئی تا سو ہے دئی 3,40,000 3,40,000 درے لک سلویخ درے بھائی کی اور دا کم نسل کرا جرسی دا اور دے پے اور ریکارڈ سے پتہ لگی سمر بھائی دے 12 کلو دا دی صحیح دا دا کم ریٹ ہوں 10 روپے کیوں سے گزارا بھائی آگ انشاءاللہ 10 پل نمبر نمو ہے 0314 جی 57-69 0314 صحیح شو بس کا خوخی گیم نمبر ہم شیئر کرا بے تو سر بیا کولے شے دا کم نسل کی دا صحیح والی نسل کی دا اور سب بھائی کوئی دا دے درے لکھ اور دیر شبہ کے 3,30,000 روپے اچھا اندازش تا سم رپے بکی دا لس دو لس کلو وی چھ پے کے سائی والی نسل کے دا صحیح شو او بلار بدا سمرا ٹیم دے پڑے گی 10-15 روز پکی دی بس کہو خی گیم تاسو پل نمبر ہوئے بھائی 0316-88-63-572 یا سر پڑے کم سو گزارا بھائی آو گزارا بھائی ہو سمرا بکی گی یہ رات سے 3-10 پورے خوش 3-10 پورے بات اس تاخری ملاوی گی درے لکھا والا 1,000 روپے اکم نسل کی دا دا جرسی او سہیوال کراس جرسی او سہیوالی کراس تا صحیح دا دا اسمر پے بکے سپتے لگی دے
25 28 کلو پہ یاد ہو 25 سے 28 کلو ہوئی چھ دا پے کیسے دا لگا چھ لنگا شے دا کس عمر روز بچے خبے گا لنگا دا صحیح شو کم نسل کرے بچے ہو سرا بچے ہو جرسی دا جرسی دا ان زلہ کو شل دریو تا سبدا ملاوی گسے دا تس خپل نمبر نمو ہے زیرو تین سو پندرہ جی نو سو چھیالیس بائیس گیارہ سنم دے مقصود دا تا سر نورو می او جی او بھی وجن دا کم نسل کیا تا سرا 14 کلو پزیماری وئی چھ دا پے کئی اور تاس تے سائیڈ نہ مخیم کنا انت خلقم گا کلو انت چے انا سروی خی پدا بچے سمور زوئی سرا 14 کلو 14 کلو دے بچے مادی دا صحیح شو باقی تا سلی دے سپری ور کوئی بیا 4,80,000 3,80,000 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
شپکسرا پای کای سیدا تاسو خپل نوم او نمبر وای بیا زما شپک نوم دی 0314-917-4012 می نمبر دی کوم ریټون پدې کې گزار ان شاء الله ډیر گزارا خو دوستانو دا تاسو لیدې شه د سرون منډې نن صورتحال واګانو پورشن دی دا وګوره راغلی معلوم خړې راغلی او گا کوم راغلی سوداګانی کوي تاسو په چینل نه وی چینل سره سبسکرایب کړئ خو کې بل کې چې تاسو ته د هر منډې نه ویډیو ملایوي دا وګوره واګانی کوي چې څه صورت یاله وای مخکې زو دا صورت یاله هر قسم واګانی دلته کې تاسو ته ملایوي ښه کم نسل کی دا جرسی کراس تھا بچے سمو روزے دے سرا پبے گانے لنگ نر دے خزرا اور سمر پی بکی سے پتی لگی پی ریکارڈ سمرے پندرہ شیکنہ ہوئی چی دا سیرا پائی کئی او باقی ہو گوری دام ستاسو دا دا متاسو تا خائیو دا کم نسل کی را پلیزن دا او سب ایک کوئی دا دی ساڑھے چار لاکھ او دا اس عمر پائی کئی بائیس تیئیس کلو ہوئی چی دا پائی کئی سائی دا اور بلار بدا سمرہ ٹیم دے پڑے کی ٹیم پاکی او دولس دیار لس ورزی پاکی دا کم نسل کی را فریزن کراس تا صحیح ده او دا به سمره پای کوي 13-14 کیلو دا پای کوي دی کې سمره ټیم دی بیا 15 ورځې پکې یو سو پورې بکې بیا درې لکه او شل کې وای تاسو ته ملاوي صحیح ده دمس تاسو ده ها بجې تاسو نوم دی زمام جد خپل نمبر وای 0315-9716-024 دا کم نسل کې ده فریزن نسل کی دا اور غری اڑو مزل لے بچے کم نسل کی رے گڑر بچے راوڑے سائی سائی والی کراس تا اور سب بھائی کوئی تا سو دے بھائی ایسا کوئی دے بھائی ایسا دے منگ ساڑھے پانچ لاکھ ساڑھے پانچ لاکھ دے بھائی کی پانچ لاکھ پچاس ہزار روپے اسی اندازہ سو سو ملیٹر پے بکے سو سیرا 20-25 کلو ہاں مطلب 20-25 کلو پنځه کیلو شل کیلو وی چې دا پې کوي سید ریکارډ دی باقی که خوخیږي نمبر او شیر کو دا سپینم ستاسو دا دا کم نسل کړه دا هم فریز نسل کړه او سبا یې کوي دی به یې سکوي تاسو خش په ګل کرپې درې به یې کوي او دا دا به سمره پې کوي 20-22 کیلو وی چې دا پې کوي سید دا وګوري او سمره ټیم دی پدې کې وہ تو اور سے پڑی کی خدا ہوتا غلام زین میں اندازہ لگو لے شی باقی کا خوخی گیم نمبر بے شیر کو بھی تا سو رابطہ ہم کولی شی دا درم ہم ساسورا دا کم نسل کرا جرسی دا جرسی نسل کرا اور دی کیو سمر ٹیمی وہ تو اور سے دی کیم دی اور سب ایک کوئی دے
سلور لکه دیرش تری پای که سوم پای بکی سپت لگی چودا پندر کیلو داهم پای که پینزل است سیر چه داهم پای که سعید اول آب سوپری کیگی سپت لگی دا آخری چار کیلو سلور لگی و داست آخری ملایی کی سعید نادی سر واقعانی دوست نور هم واقعانی شنواز باید تاسو خپل نمبر وای 0316 87 99 107 تاسو را نور هم واقعانی او جی زمون پارم که واقعانی شته جرسی پریزن کور د پاره سوک ساتي ځان د پاره نو کوم غوا بخی دیرا دا جرسی او پریزن واگانو کې دا خی غواګانی په یو غوادی او یا صحیح شو بس که خوخی نمبر مشر کو رابطه سره بیا کولې شي امید دوستانه چې نه دا غواګانو ویډیو بس تاسو خوخشي وي نو که خوخشي مې نو چینل ته سبسکرایب کړئ خو کې بیل آیکن کلیک کړئ تاسو زموږ نه ویډیوګان ملایويږي او که فیسبوک کې ګوري پیج سره فالو کړئ ان شاء الله تاسو په خوخه بدغه سی ویډیوګان جوړو او باقی چې دا ان شاء الله موسم هم حقيقي کنه نو تاسو به ډیلی ویډیوګان بیا راځي ان شاء الله زموږ استاد بدار رابطه جاری السلام علیکم